يحب التوابين ويحب المتطهرين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم الطهور شطر الإيمان. صدق الله العظيم وصدق نبيه الكريم. عزت مندو د الله رب العالمین د محبوب جوړېدو یو سلسله روانه وه چې کوم اسباب موږ خپل کو چې د هغې په وجه باندې موږ د الله رب العالمین محبوبین جوړ شو او د الله رب العالمین خوښ انسانان جوړ شو. نو په هغې کې موږ تقریبا یو شپږ دا مخکې ذکر کړي او د هغې موږ وضاحت کړی و. اوس د هغې نه وروسته چې کوم اووم نمبر دی هغه خپل بدن ظاهري او باطني دا پاک ساتل دي. یعنې چې کله یو انسان خپل بدن ظاهري ګندګونو د باطني ګندګونو پاک ساتي نو دې انسان سره به الله محبت کوي، الله به ورسره مینه کوي، دا انسان به د الله محبوب جوړیږي او د دې انسان سره به الله مینه کوي او الله به دې انسان سره مینه کوي. ظاهره خبره ده چې کله یو انسان دغه زړه چې کوم دی دا صفا نه وي، د هغه عقیده او نظریه صفا نه وي، نو هغه چېرته د الله خوښ بنده نشي جوړېدی. د عقیدې او د نظریې صفایي مطلب دا دی چې کله هم انسان د الله نه سیوا د باقي ټول شیزونو نه دا انکاري شي او دا صرف او صرف د یو الله رب العالمین وحدانیت ومني. یعنې که دی سجده لګوي بیا صرف یو الله ته لګوي، د الله نه سیوا بل چا ته دی سجده نه لګوي. د الله نه الله رب العالمین نه علاوه بل څوک اله دا نه مني ځان دپاره، د الله رب العالمین نه علاوه بل څوک معبود نه ګڼي او د عبادت هم د الله د رضا دپاره کوي او خالص د یو الله دپاره کوي، د بل چا دپاره نه کوي. یعنې د خپلې عقیدې نه دا شرک او بت پرستي دا ختمه کي او د یو الله توحید ومني، د یو الله وحدانیت ومني، د یو الله یووالی ومني او د یو الله بندګي وکړي. څنګه چې د نبي علیه الصلاة والسلام په دور کې او ټول انبیا علیهم الصلاة والسلام د دې دعوت دپاره دنیا ته راغلي چې دا بندګان د یو الله بندګۍ ته راوبولي او د غیرو د بندګۍ نه دا لرې کړي. یعنې هغه وخت کې به خلکو د بوتانو عبادت کو، د نور او سپوږمۍ عبادت به کو، د ستورو عبادت به کو او بیا د مخصوص ستورو عبادتونه به کول. د خپل لاس به ول بت جوړ کو د هغې عبادتونه به کول، د اور عبادت به کو، د مختلف شیزونو د هغې عبادتونه به کول. نو په دغه وخت کې د الله رب العالمین د خپل پیغمبر ته هم د دې حکم کاو چې دا خلک د دې عقیدې نه راوباسه او په دې عقیده کې ور واچوه چې الله یو دی، د الله سره څوک شریک نشته، الله معبود برحق دی، د الله رب العالمین د ذات نه علاوه بل څوک د عبادت لایق نشته، صرف یو الله رب العالمین د عبادت لایق دی او هغه کې دا صفات په درجه اکمل او اتم موجود دي چې د الله رب العالمین نه سیوا د بل چا عبادت دا لرې کول پکار. نو دې د سوچ او د فکر نه دا خبره لرې شي چې د باقي چې څومره شیزونه دي د عبادتونه کول دا فالتو دي، د نور عبادت کول دا ختمیږي، دا فالتو دی، د ستورو عبادتونه کول، د سپوږمۍ عبادتونه کول دا ټول د انسان دپاره هېڅ معنی نه لري. خو چې بندګي او عبادت دا د یو الله رب العالمین کول، د یو الله رب العالمین وحدانیت منل، د الله رب العالمین توحید دا تسلیمول او په خپل اعمالو کې، په خپل اقوالو کې، په خپل کارونو ټول هر څه کې د یو الله رب العالمین د توحید هغه اظهار پکار دی چې زه عمل کوم صرف د یو الله دپاره کوم، زما په عمل کې د الله رب العالمین نه سیوا د بل چا دپاره شرکیت نه وي، د بل چا دپاره شریکوالی نه وي او زما د عبادت صرف خاص وي د الله رب العالمین دپاره. او دویم چې انسان د خپل ظاهري هم دا د دې عقیدې نه پاکي، د ګندګو نه پاک کي چې په ظاهري بدن باندې هم د داسې نجاستونه داسې ګندګیانې نه وي چې د هغه په وجه باندې د الله تعالی محبوب نه جوړېږي. یعنې په بدن باندې ظاهري ګندګي د هغې نه هم ځان صفا کول پکار دي، د هغې بدن هم پاکول پکار دي، د هغې کپړه هم پاکول پکار دي. نو چې څنګه د هغې عقیده او نظریه صفا ده دغه شان د هغې دپاره دا ظاهر بدن
دا هم صفا ساتل پکار دي. هر قسم ګندګي ده، هغه ګندګي بیا ښکاري او که نه ښکاري، نو د هر قسم ګندګۍ نه خپل بدن دا صفا کول. ځکه الله رب العالمین فرمایي چې ان الله يحب التوابین ويحب المتطهرین، چې الله رب العالمین د پاکو خلکو سره، د الله رب العالمین د توبه ویستونکو خلکو سره دا محبت کوي. او کله چې انسان الله توبه وباسي نو دا انسان د الله محبوب جوړیږي. او ځکه دا انسان په دې توبه کې الله ته دا درخواست کوي چې رب زه ګناهګار یم خو تا توبه وباسم، نو الله رب العالمین د انسان توبه قبول کړي. اول ويحب المتطهرین، بل دا انسان د الله رب العالمین سره محبت په دې وجه کوي چې دا انسان پاکي حاصلوي، د ځان پاک ګڼي، د هر قسم ګندګیانو د ځان پاکي. نو هر انسان له دا پکار ده چې د خپل ظاهري او باطني دواړه قسمه ګندګونه د خپل ځان، خپل بدن، خپل عقیده، خپل نظریه، خپل سوچ فکر دا صفا کی او د یو الله عبادت وکي. ځکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې صفائی دا نیم ایمان دی. نو صفائی دا ټول دا ظاهري بدن یادوي، خو د دې نه مراد هغه ظاهري بدن هم دی او باطني بدن هم دی. نو خپل ظاهري بدن او خپل باطن دا دواړه چې کوم دی دا د ګندګۍ نه دا پاکول او دا بالکل صفا کول، چې داسې د انسان عمل کوي، د عمل په وجه به د انسان ترقي میلاویږي، د انسان مخکې وړاندې ځي او د انسان کامیابۍ ته ځي، او دا انسان به د الله رب العالمین محبوب جوړیږي. الله رب العالمین به د سره محبت کوي، دی به د الله سره محبت کوي، او د انسان ټول کارونه به چې کوم دا پوره کیږي. نو الله رب العالمین دې دا صفت مونږ کې راولي چې مونږ د الله رب العالمین محبوب جوړ شو. اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. السلام علیکم ورحمة الله.